اوس پمونګه بر هاید باندې کیجو کافی د یاره نډه کلا مدینه اخوا بیا د مقام کار دی خانو دا عیسی علیہ السلام د زمانی نه مخکنی دا اجینو د تخبه د کندراتو چې کوم تاپ السلام علیکم دوستانو دی وخت مونږه تخبه کندراتو کې حاضر یو تاسو ته یو اهم خبر مونږ سره دا خوش وا چې ډیره زیاته ګرمي وا چې مونږه دې لاکی ته راجو شو نری نری باران شروع شو تاسو ته به محسوسیږي او دی وخت کې دا سرکاري رش مش نشته دی څوک نور نه دی راغلی ځکه مونږ ډیر د وخته راغلي دی وخت کې د سحر 9 بجې دي نو کېدی شي ډیر خلک به دي ډیر خلک به سر روزګار موزګار لیکلي او مونږ اوس په دې پونو باندې پر ورو ورخیږو ځکه چې ډیر زیات دا د ستړي کولو واله پونې دي نو بس تاسو هم دوا کوئ چې په خیر ورورسو الحمدللہ دوستانو مونږه حساسا او ستړ ستړ چې کم دی دغه ترور سی تخبه کندراتو چې کوم مرکزی ایریا ده ای ترور سی او ان شاء الله دا به تډیر زر ایکسپلور کو دا زمین دوز لار ده او دا سیکشن بی ته وتی دا خو کافی د یار نه ډکه لاره ده ځکه چې د مار لړم پکې هم پته نه لګي او د پیریان هم پکې پته نه لګي تاسو ته به دغه زمین دوز لاره ښکاري او ما ته خو دې وخت تیاره داسې نه ښکاري او پوڼی هم راته نه ښکاري نو الله دې خیر کوي چې په خیر پکې دی بل سیټ ته وځو دلته به ظاهرین چې کوم دي هغه وخت کوم بت مت واله خلک وو د بتانو عبادت پرې کولو نه په دې باندې وه دې علاقې ته راتله نو دا مونږ دې خو سیکشن بی ته راغو زه دې چې دې کې هم پونې لګېدلې دا هم زمین دوز ده خو لکه دونه هم زمین دوز نه ده رڼا ده پکې هغه ډېره خطرناکه وه اوس دلته ښه کافي کلو ځای دی او نور کنډرات هلته بره دي نو هغې کنډراتو ته هم راځی ورځو چې وی ګورو زبردست د چکر ځای دی بالکل خاموشي ده پکې او خلک چې کوم دي سخت کسانه خوا لګیا دي بل زه حیران دی آبادي ته یم چې د آبادۍ هغې وخت کې خو د سیمنټو د غم نه اوس دې سورنګ ته وګوره او پرېږده ځه دلته دا تختي لګېدلې ده خو لیکل پې نشته چې دا د څه ځای دی او ما وی چې دا اخیرانی پوینټ د توخ هم د دینه اخوا بیا دا مخامخ غر دی دې ته وګوره د خوا بیا د تغبیر د کندراتو آبادي نشته او ټول آبادي چې کوم دی دې خوا دا شاته د کوم مین آبادي دی مونږ هغه تیارو سورنګ کې راووتو دې خوا او دا اخیرانی انټری پوینټ دی زه دې خوا هم زما نو زما دا سوچ هم نو چې دا تخبیر غونډې کې علاقه کې ځکه نوم مو اورېدلی وو خو لکه دا زه هم چې ډېر زبردست او د چکر ځای دی نو تاسو له راتلل پکار دي دلته دا ګر چاته را مناظر وګورئ تاسو ښه جي نو دا بره پوڼی چې تاسو وینئ نو دا بره هایټ ته ختلي دي بره چې کوم غرونه دي باندې چې کوم آبادۍ دي ته ختلي دي نو راځئ ورخیږي والله راله وس او توفیق راکړي چې ورورسو ښه جي نو دوستانو دې وخت کې مونږ ډېر په بره روان یو ځکه دا کنډرا چې کوم دي دا ډېر په هایټ کې جوړ دی او غرونو د پاسه دي تاسو په خپل ولیدو نو اوس دې وخت کې دا لاره چې کوم دی پوڼې دلته نشته دي لاندې پوڼې دي او دلته بیا د بارانونو وغیره دا پوڼې ختمې کړي دي نو تاسو شاته وګورئ هایټ کې مونږ روان یو شاته راپسې چې دا کم مرګرې را روان دی نو ده خو همت بیلو بره نشم ختی خو اوس چې کوم دی دا مونږ کوشش کوو چې برم لاړ شو نور دغه ټاپ ته وخیږو نو ټاپ نه به مونږ تاسو ته د تخبې د کنډراتو مناظر ښایو نو راځی برخیجو او نور زمام سا خرابه ده ګډه وډه ده نور خبرې نشته تخبې د کنډراتو چې کوم ټاپ دی یا کوم ټاپ غر دی مونږ دې وخت د هغې په سر باندې ولاړ یو او لاندې به تاسو ګورئ دا ګر چاپېره علاقه درته خپه ښکاري نو هغه مونږ نه ښه کافي لاندې پاتې شوه نو زه خو حیران دا هغې وخت باچایانو ته یم دا هغې وخت مزدورانو ته یم
چې دا دونه هایډ باندې آبادی بغیر سر ټکنالوژي دا د سنگه کړی دا او دونه مضبوطه آبادی چې دا زرګونه کال تیر شو او اوس هم لا د هغې باقیات ښه مضبوط ولاړ دي. خانو دا چې کوم دی خانقاه دا مرکزی ستوپا متعدد ستوپا کورټ ناول والا خانقاه وګورو. خانقاه ته به ورشو. خانقاه یعنی دی به دلته خپل خپل عبادتونه کول. خانقاه هغې ته وایي که نه. دا وړې وړې کمرې پکې جوړې دي نو کیدی شي دا د هر یو پادری خپله خپله کمره وه. پادری خو خیر هغه ټیم کې نو منګ سو پنډتانه ځکه چې د عیسی علیه السلام د زمانې نه مخکنی د کنډرک دی که نه قبل مسیح کې دا راغلی دي. نو دا ګر چاپېره تاسو وګورئ نو دا د هغې نه تاسو ته ګر چاپېره مونږ مناظر ښایو. دا به اوس وګورئ دا لاندې وګورئ تاسو ښه زبردست سیټ ته کانفرنس هال دی بل اړخ ته عبادت ګاه ده بل اړخ ته تین اسټوپا کورټ. نو اول دی کانفرنس هال ته ورځو. نو دا ښه غټ کانفرنس هال دی او دې کې به د هغې وخت بادشایانو د دې علاقې د تقدیر فیصلې کولې او په دې غټو غټو لوړو لوړو دیوالونو باندې به فخر کولو. اوس یې ته دغه دي سپورټونه یې ورکړي دي راغورځېدو والې دي ای به وایي چې دا به تا حیات قایمي زموږ حکومتونه به هم تا حیاتي خو تا حیات یو څیز هم نه پاتې کیږي هر څیز پانی دی. د هغې جوړ کړي شوي عمارتونه هر څه موجود دي خو هغې نشته. دا د کانفرنس هال نه باقاعده دا غونډه ایریا ښکاري ښکاري د دې وجه چې دیوالونه منهدم شوي دي که نه. نو مونږ اوس انټری پوینټ له رورسېدو واپسي کوو او امید لرم چې ستاسو به دا ویلا خوښ شوي د تخبې د کنډراتو ده او بس هم په دې ځای مونږ ستاسو نه اجازت غواړو. السلام علیکم.